السلام علیکم ملګرو. ستړي مشه ډیره موده بعد زه واپس بیا خپل هغه چینل هغه ویډیو سیریل ته رالم د څه ذاتي مصروفیاتو په وجه باندې زه ستاسو د خدمت نه لږ اوټ وم. هغې دپاره معذرت غواړم. انشاءالله د نن نه بعد به دا کوم چې سیریل روان دی دا سیریل به په خپل ترتیب باندې مخ په وړاندې بوځو. مونږ د انګریزي ژبې چې کوم لینګویج و یا د هغې چې کوم ګرامر و هغه مونږ په پښتو ژبه کې د ډسکس کولو یو سلسله یا یو لړۍ شروع کړې وه. په هغې کې مونږ واولز، په هغې کې مونږ کانسوننټ، په هغې کې مونږ ساؤنډز، په هغې کې مونږ سپیچ پروډکشن وغیره دا ټول چې کوم نو ترتیب په ترتیب کړي وو. که هغه تاسو ته ضرورت وي نو تاسو د دې چینل یعنې سکول اف انګلیش لینګویج وزټ وکړئ. انشاءالله هغه به تاسو ته په ترتیب سره میلاو شي. زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې د سکول اف انګلیش لینګویج نه د پارټس اف سپیچ یو بل لیکچر مونږ پارټس اف سپیچ شروع کړی و. پارټس اف سپیچ مونږ پیژندلی و چې څه ته ویلی کېږي. پارټس اف سپیچ هغه د څه دپاره استعمالیږي مونږ په دې خبره ځان پوه کړی چې پارټس اف سپیچ چې کوم دی نو هغه د خبرو حصو ته ویلی کېږي. په انګریزي ژبه کې چې کوم پارټس اف سپیچ دي هغه 8 یا 9 دي. هغه موږ په تفصیل سره ډسکس کړي دي چې پارټس اف سپیچ چې کوم دي نو هغه 8 څنګه دي او 9 څنګه دي. په هغې کې موږ مختلف کړي یعنی ناون پکې موږ ډسکس کړی دی په دې سیریل کې او دغه شان دی د هغې سره موږ پروناون هم ډسکس کړی دی چې پروناون څه ته وایي او د هغې مختلف قسمونه او د هغې مختلف یوزز چې کوم دي نو هغه هم موږ په پریویس لیکچرز کې ډسکس کړي دي. نن موږ په دې لیکچر کې چې کوم دی نو هغه ډسکس کوو ورب، چې دا ورب څه شی دی او دا ورب به زمونږ په لینګویج کې څه ضرورت دی یا مونږ ولې استعمالو په پارټس اف سپیچ کې د دې څه ضرورت دی. نو کله چې مونږ خبرې کوو د هغې کې مونږ الفاظ استعمالو. دغه الفاظ مونږ په ګروپینګ کې کړی دی او هغه ګروپینګ چې کوم دی نو هغې ته پارټس اف سپیچ وایي. هغه پارټس اف سپیچ کې نن زمونږ سره په دې ویډیو کې دی ورب. ورب چې کوم لینګویج نه راغستی شوی دی یا د دې مینینګ څه دی هغه لا مونږ نه ځو. مونږ صرف او صرف په دې باندې ځان پوه کوو چې ورب ویلی کېږي کار ته، ورک ته ویلی کېږي. نو اوس ګورو د دې مختلف ډیفینیشنز چې کوم دي هغه د سنګل نیشنل کریکولم کې د دې چې کوم ډیفینیشن دی هغه سمپل د ماشومانو د حده پورې هغه ډسکس کړی هغه د ایکشن ورډز. خو دا ورب یوازې ایکشن ورډ نه دی. هغه به زه تاسو ته اوس الیبوریټ کوم چې دا یوازې ایکشن ورډز نه دي بلکې دا بل یو څه هم شو کوي. هغه ته سټیټس یا حالت په یو سنټنس کې چې کوم دی نو هغه حالات. لکه لیټ سپوز زه دا ووایم چې آی پلی، خو چلو په دې کې پلی دا پلی چې کوم دی دا یو ایکشن دی، دا یو کار کول دي، دا خو پکې ورب شو. که زه ووایم چې هی از هیر، هغه دلته دی، دا خو مکمل جمله جوړه شوه. خو په دې ځای کې ایکشن ورډ چې کوم دی هغه نشته دی. نو په دې ځای کې مین ورب چې کوم دی هغه از دی او دا از ولې دی هغه به موږ په تفصیل سره ډسکس کړو. راځئ ګورو چې دا از زموږ سره په دې سنټنس کې از زموږ سره څنګه ورب دی او په دې ځای کې زموږ سره پلی دی. نو که ایکشن ورډ زموږ سره صرف او صرف ورب وی خو په دې سنټنس کې به بیا زموږ سره ورب نه وي او چې ورب نه وي نو هغه سنټنس به موسټ اف د ټایم چې کوم دی نو هغه incomplete. Guru, the words which show action are status in a sentence. نو که دا ډیفینیشن باندې موږ ځان پوه کړو په صحیح طریقه باندې بیا به پته ولګي چې دا چې کوم دی نو دا هیلپینګ ورب هم یا سټیټس زموږ سره په سنټنس کې شو کوي او دا زموږ سره د ډیفینیشن مطابق څه شی دی، دا زموږ سره د ډیفینیشن مطابق ورب دی. یعنی the words هغه word which show action or status in a sentence څنګه هغه ورډ چې کوم ایکشن شو کوي. ایکشن خو کلیر شو ځه ایکشن زموږ سره مختلف کیدای شي. مطلب زه ووایم چې سیټ کینه دا ایکشن دی، سټینډ ودرېدل، واک تلل، پلی، ایټ، دا ټول چې کوم دي دا زموږ سره یو ایکشن دی، کار کول دي. خو سټیټس یعنی د یو پوزیشن د هغه کوم سبجیکټ چې کوم دی د هغه پوزیشن شو کوي. مثال په تور باندې زه ووایم چې هی از ان ا روم، هغه په یوه کمره کې دی. یا زه ووایم چې آی ایم هیر، زه دلته یم. نو په دې کې دا از او دا ام چې کوم دی نو دا سټیټس شو په دې وجه باندې دا څه شی دی، دا زموږ سره ورب دی یعنی مین ورب دی د دې سنټنس. ښه بیا نیکسټ موږ ګورو چې نیکسټ ډیفینیشن څه شی دی. verbs are the action words. verb چې کوم دی نو دا action words دي in a sentence په یو جمله کې that describe what the subject is doing. چې سبجیکټ څه کوي، د دې جملې چې کوم فاعل دی یعنی د جملې چې کوم کارکوونکی دی هغه څه کوي. دا ورب موږ ته هغه شو کوي چې د جملې چې کوم فاعل دی هغه څه کار کوي. لکه مثال په تور باندې زه ووایم چې دا کیټ چې کوم دی
دا یو جمله ده دا ما از ا سبجیکټ واغسته خو اوس دا موږ ته ورب به ډسکس کوي چې دا کیټ څه کار کوي لکه زه ووایم چې کیټ ډرینکس ملک نو د کیټ چې کوم دی دا سنټنس سبجیکټ دی او دا ډرینکس چې کوم دی دا سنټنس ورب دی نو اوس د سنټنس ورب چې کوم دی نو دا دیو دا ظاهره کړه چې دا سبجیکټ څه کار کوي نو دا سبجیکټ راځي او دا ملک سکی یا دغه شان دي زه ووایم چې cow gives milk نو د دې gives ټکي نه ماته پته ولګي دا کاو چې کوم دی نو دا څه شی دی شوده ورکوي یا دغه شان دي نور مختلف ورډز دي لکه زه ووایم چې علي plays game اوس په دې ځای کې ماته دا پته ولګي دا چې دا گیم چې کوم دی دا علي پلی کړی دی نو د پلی دا خبره ډسکرایب کړه چې دا څه شی دی دا ورب دی نو چې څومره کارونه دي مثال په طور باندې د سار نه واخله د ماښامه پورې یعنی په روزمره اکټیویټیز کې چې زموږ څومره کارونه دي اوس راځئ چې د دې څه اګزامپلز چې کوم دي نو هغه په خپل ذهن کې کیږدو او په دې باندې ځان پوه کړو چې د دې څو فارمز دي د ورب راځي ګورو چې د ورب کوم بنیادی فارمز دي او د دې اګزامپلز څه شي دي نو زموږ سره د وربز چې کوم دي هغه زموږ سره یو پاست فارم سیکنډ فارم تھرډ فارم او پروګریسیو فارم یا فورث فارم ها یو ورته دا نوم وایي یو ورته چې کوم دی نو پریزنټ فارم دا هم ورته ویلی کېږي زیاتر کتابونو کې داسې لیکلی زیاتر کې لیکلی پاست فارم سیکنډ فارم تھرډ فارم فورث فارم بعضې کې لیکلی پریزنټ فارم پاست فارم پاست پارټیسیپل فارم او په پروګریسیو فارم ها یو شی دی دواړه که پریزنټ فارم ته چاته وویل چې یاره د ورب پریزنټ فارم استعمال کړه دې مطلب دا دی چې پاست فارم استعمال کړه که چا وویل چې د ورب پاست فارم استعمال کړه دې مطلب دا دی چې سیکنډ فارم استعمال کړه پاست پارټیسیپل استعمال کړه دې مطلب دا دی چې تھرډ فارم استعمال کړه او دغه شان دي پروګریسیو فارم استعمال کړه یا آی ان جی فارم استعمال کړه یا فورث فارم استعمال کړه دا څلور ونه یو شان دي ها اوس زموږ سره لکه د سحر نه تر د ماښامه پورې چې کوم اکټیویټیز دي او په دغه اکټیویټیز کې چې مونږه کم ورډز د سحر نه واله د ماښامه پورې چې زمونږ کوم د وربونه دي هغه مونږ ګورو مثال په طور باندې زه سحر پاڅېدم ویک ها بیا ما څه وکړه پریر مې وکړو مونځ مې وکړو بیا مې څه وکړو ټیک بیت مې وکړو لمبل مې وکړو واش مخ او لاس مې وینځل ټیک ده که نه بیا دغه شان دي ټیک ټي مې وکړو ناشته مې وکړه بیا واک مې وکړو بیا ټیچینګ مې وکړو بیا ایټ خوراک مې وکړو بیا سیټ چېرته کېناستم بیا پلی چېرته لوبه مې وکړه نو دا ټول زموږ سره دغه شان دي نور هم ډېر شی ورډز دي خو دا یو څو د اګزامپل په شکل کې ما تاسو ته شو کړه چې واک د ویک څه سیکنډ فارم دی د پری څه دی ټیک څه دی دا به انشاءالله په ډیټیل باندې په تفصیل سره په ټایم باندې کوو خو د اوسه پورې موږ دومره وپېژانده چې ورب دی څه شی ورب زموږ سره یا په سنټنس کې ایکشن دی یو کار شو کوي یا په یو جمله کې چې کوم دی نو هغه څه شی دی سټیټس دی یعنی حالات شو کوي د سبجیکټ یعنی هغه ورب چې کوم دی هغه ایکشن ورډز دي چې دا موږ ته خبرداری راکوي چې دا سبجیکټ چې کوم دی دا څه کوي واټ از ډوینګ څه کوي نو دا بیا زموږ سره په دغه لیول شو بیا موږ ویلی یو چې د دې څو فارمز دي د دې څلور فارمز دي کم فارمز دي هغه فارمز دا دي زه ګوره ټایپس خبره نه کوم ټایپس ډېر دي زه له فارمز خبره کوم یعنی فسټ فارم سیکنډ فارم تھرډ فارم فورث فارم یا پریزنټ فارم پاست فارم یا پاست پارټیسیپل فارم او پروګریسیو فارم دا زموږ سره
مختلف فارمز دي او دغه فارمز چې کوم دي هغه موږ په مختلف ټنسز کې د مختلف لینګویج کې د خبرو د لپاره موږ په مختلف شکلونو کې یوز کوو یعنی پریزنت فارم چې کوم دی هغه موږ په موجوده وخت کې چې یو اکشن پرفارم کیږي د هغه لپاره استعمالو پاست فارم چې کوم دی هغه زموږ سره په تیر شوي وخت کې چې کوم اکشن پرفارم کیږي د هغه څه لپاره استعمالو او دغه شان پاست پارټیسیپل فارم چې کوم دی نو هغه موږ د څه لپاره استعمالو تھرد فارم دی یعنی چې کوم اکشن یا کوم سنټنس کمپلیټ یا یو خبره کمپلیټ نو هغه بیا هغه مختلف موږ ته په شو کوي چې دا په پریزنت کې کمپلیټ دی که پاست کې کمپلیټ دی که په فیوچر کې به کمپلیټ کیږي او ان جی فارم چې کوم دی نو دا د څه لپاره استعمالیږي د دې لپاره استعمالیږي چې کله موږ یو خبره جاری نو هغه بیا خیر هیلپنګ ورب ډیسایډ کوي چې دا د موجوده وخت جاری ده که دا د تیر شوي وخت جاری ده که دا د راتلونکي وخت جاری ده خو چې ان جی فارم پکې و د دې خبرې موږ ته پته چې دا څه شی دی دا خبره جاری ده بیا به تاسو هیلپنګ ورب ته ځئ چې یاره هیلپنګ ورب چې کوم دی نو دا د کم دی از ام آر دی یا واز ور دی یا ویل شل دی نو دغه ترتیب باندې به بیا هغه ان شاء الله په ډیټیل باندې کوو که بیا هم ستاسو څه کوېسچني یا ستاسو څه کویري نو ان شاء الله ماته په کمنټس کې وکړئ زه به د هغې د جواب ورکولو پوره کوشش کوم تر هغه دمه د بلې ویډیو پورې ما له راکړئ اجازت د الله په امان